درویشانو خود بهوی نیمکار د درویشانو هم پتغلار پور شیخ دے رسول تا کسو کیون کاندی پلار د درویشانو هر گفتار به د خدای په در قبول شي او چې قبول کړو گفتار د درویشانو چې په یو قدم تر هر شپور راسي مالی دل د رفتار د درویشانو داسې ګرم بازار بل په جهانیشتا او څومره ګرم دی بازار د درویشانو د جنت د باغ ګلونه به دې هیر شي او که دې ولیدو ګلزار د درویشانو او باچهان به د جهان واړه پراته وي او لکه خاورې په دلبار د درویشانو هومره خلک زیارت کا پس د مرګه چې بازار وي په مزار د درویشانو هر بهار لره خزان په جهان شته دی او خزان نه لري بهار د درویشانو چې دنیا به د خدای د پاره ترکه صدر احمد شه په روزګار د درویشانو او د کارون وحال ته ګوره آلسا شو راشه مه کوه انکار د درویشانو چې په چا کړي د غضب لنده راکشه او خطا نه درومي ګزار د درویشانو درس دیوان د رحمان زار تر دغه بیت شا او چې بیان کو کردار د درویشانو په نظر د بے بصر لکه شامس سحر لکه شامس سحر لکه څنګه سے گوهر لکه څنګه سے گوهر لکه خور اس زر لکه خور اس زر لکه خیر اس شر په نظر معلومیږي هموانه برابر کسو خور سره کاندي تر بدی وی بتر کسو بد و سره کاندي تر نیکی وی بهتر نه په بدو ظاهریږي نه په خود چا زبر او په ثواب او په خطای نه دلیل وی نه نظر نه هغه په خپل بهبود وی نه هغه په خپل ضرر نه په باندې پوهیږي نه پوهیږي په هنر لکه ړوند او کوڼ چې ګوري هسې هېڅ نه وي خبر له طاعت او له ګناه نه څه خبر وي زناور زناورو نور څه نه زده یا یې خوب یا یې سر دا ہوتے زما نفسا چه دے زکڑم کورو کر تمام ہوت دا اکلا پا دنیا پس اوتر ندی فرض دا خدای ادا کا نسونت تا پیغمبر ندی مرگ پسڑا یادیگی نسورز دے دا معاشر او دا پروت دا دے نزدا چه پخوال رم سفر پا ہر دم وسخد رومی کپویگی دا بشر آغا تور ویخت دی سشو چه هم مشکو انبر آغا کتا مجلون بیچو چی چنارو کن اختر
تندې تروزي روزه بر شو زړه دې نشو لهرو بر تر پنجه او پنجه تیر شوې تلا ځان بولې فیسر او نه دې ترشي نه دې ویرا نه په زړه باندې اثر بل بنئ لکه تی هاسې شو خو ذکرور بل بنئ لکه تی هاسې شو خو ذکرور په غفلت عمر تیر کو نه رهرو شوې نه رهبر عبادت پریا شو لکه ډک پلا گذر لکه کلوب تا سر مهر پټ پزرو کې اجر او لکه پټوي پدانه کې لکه پټوي پدانه کې سلزغیا د شجر او لکه سحر چې برفای کا سحرګر او جادوګر لکه تصورت بیروخا چې تصویر کا مصور لکه تشکدو بے مغزا من خالی او تن پرور لکه زړه په میوه کې درون څنګ بیرون ثمر لکه بیلاس لستوړی سر طرفای فای تر سره لکه ټګو دغه بازوي او لکه ټګو دغه بازوي په مارغانو کې دیګر لکه بېنمک ناوې چې په سر کاندي میزر د میزر لاندې چا سزدا چې دختر دی که مادر نه حسن نه جمال وي غولوي خلق په زیور ای د هسې پرې بیانو لکه ځوړند چوت کمر نیم په ځمکه کې دننه نیم برسیره لکه غره په داستار کې مسواک وي او په داستار کې مسواک وي د بغل لاندې خنجر پیرو کې پټ بسر په وخو کې پټ شرر د شپې وینې د مظلوم خوري سبا کینې په منبر په زړه تور لکه تبی وي په مخ سپین لکه کمر د دنیا په طلب ګرځي خپل ځان بولي کلندر کلمه په ژبه وایي په زړه نه لري باور په مثال د منافقو نه مسلم دی نه کافر نه مسلم وي نه کافر وي نه پخلا نه مرور پریشان ګرځي سر وهلی کوئی پا کویو در پدر همیشه رفت و آمد کا د زردارو پا گذر پا کوسه د دنیا دارو گو خوری کلک خر اورنزیب خویو فکیرو چې ټوپۍ و پسره و ټوپیو ته شاکړه چې قادر شو په افسر خو یې هومره فقیري وه چې سی نه میسره چې فلک یاري وکړه نور ملکو مسخر ګوره څه چارې وکړې په حیال د خپل پیدر وار په وارې تر تېغ تېر کړل د خرم تمام ټبر وټبر د خرم سو ډېر عالم کو ډبر تمامي جهان انغاړ چې لاشو باندې بر او په فری فری به خپل کړل بیجابور باغ نگر بیجابور باغ نگر سکے یا چنجاو چنجاور او مهن پډک واغس اوم کابل اوم پیښور بیا ذکر شو پزړ کې باچاهي د حب کیشور لهی رسور تهی شو هم دارا هم سکندر خیال داو په خاطر کې چې بخپل کم بهروبر باری ورځ وزین لاړه وخت په راغې مازدیګر نیم رات د زړه حاصل شو نه یخ کو خپل ټټر امګي شوته نه پاته او کای ملکو کا لخر خالی لاس دنیا وتا لک عین درویزګر د دنیا نه ایسو نړل مگر سریو صادر خوار ایران پزما کا پریوتو بے بالینو بے بستر نہ پوزے شوتے نہ لاندے نہ تلاندے شوٹا غر د بڑے پسیر خفیف کا چی سخیلو لکا غر د سیلا پا مخ کے لاڑ شو
او د سیلاب په مخ کې لاړ شو لکه خسوي او وزر حقې پاتې په ګردن شو د سپای او د چاکر اوس په روح باندې دعا کم کئی خدے کی بہرور حق تعالی کا نصیب کا خشیرین حوض کوثر د جنت پا خوشبو یہی خدے دماغ کا معطر پدر سن باندی حقو هینیوش پاو دے انور دا دینور پروشنا یہی تمام ہندو منور پرنائے خلق زیز کا چنائے خوف و نہ خطر او چی مخی پا غروف کو نور پیدا شو شور و شر چی پنم دہورن زیبو او خڑگا وغا دفتر اس نوبت تش عالم دے دورا توری شو دیگر خودیز دا سبازی شپیخا اشورشی کا اختر رنگا رنگ بازی کاندی رنگا رنگ بازی کاندی دا اسمان بازیگر گائے تلخوی لکا زہر گا شیرن لکا شکر سچی اوشو آغا اوشو لابکی گی مقدر ما خنم دا اورنگ واغسا ما خنم دا اورنگ واغس او دغه حال دی د هر هر سړی د خپلې خونې هم باچا دی هم سرور هر سړی د خپلې خونې هم باچا دی هم سرور هر چې اهل د دنیا دی هر چې اهل د دنیا دی واڼه هسي دي اکثر دا بیان دور درازو رحمان کړو مختصر